کې د نشئید توکي استعمال د هغې خرڅلاو او د هغې متعدین په رښتیا هم ډیر دی ورځ تر بلې دا اضافه کیږي او خاصتا د یوې کړۍ لخوا چې هغه د دې کاروبار کوي او هغه زورور خلک دي د هغې ترلا تر شا د بارنیو دغه لاس دی تقریبا تر 1500 پر یوازې ښځینه دغه دي چې په دې باندې متاد دي او د نارینهو روژدیو کسان کیدای شي چې تر 3000 زیات وي. په دې وروستیو کې په ارګون کې د متادینو شمېر زیات شوی دی، نو مشخص ارقام په دې اعتبار باندې کومه سروې موجوده نه ده چې مشخص ارقام وښیي. پکتیکا په سطحه باندې یوازې همدا یو روغتون لرو چې په ارګون کې دی، او د ارګون متادینو شل بستریز روغتون د ټولې پکتیکا خلکو دپاره صحي خدمات وړاندې کوي.